سلام او درناوی وړاندې کوم د جنرال عبدالرشید دوستم او احمد شي قضیه اوس تقریبا د افغانستان په ګډون په سیمه او نړۍ کې هم د افغانستان د قضایه په تر ټولو مهمو کې شمیرل کیږي او له حق مهاله چې له اوږدو میاشتو راهیسې دغه قضیه پیل شوې ده د دې قضیې ډیر اړخونه لا هم تیاره پاتې دي یو خوا حکومت هڅه وکړه چې جنرال عبدالرشید دوستم او هغه کسان چې د ده ساتونکي بلل کېدل او د احمد ایش چې پر وړاندې د جنسي تاوتریخوالي وهلو ډبولو او دغه راز له تاوتریخجنو اعمالو د کړنو په تور بلاخره محاکمو او څارنوالۍ ته ورغوښتل شوي وو. د کراتو غوښتنې سربیره هم دغه غوښتنې د جنبش ګوند لخوا ونه منل شوې او پخپله جنرال عبدالرشید دوستم او د دوی ډله هم ځینې توجیهات په دې مواردو کې لري او دوی دغه ډول محاکم او د احمد ایشچی لخوا لګول شوي تهمتونه او تورونه رد کړي دي. خو په عین حال کې تازه موارد دادي چې اوس جنرال عبدالرشید دوستم له هغه مهاله چې له افغانستان وتلی ترکیې کې و د ده تګ یوه پوښتنه وه او بیرته راتګ په اړه یې اوس ځینې ګنګوسې رامنځته شوي چې نن یې په اړه د افغانستان پارلمان په ځانګړې توګه ولسی جرګې او بیا د هغې جرګې رئیس غبرګون وښوده او د دولت دغه کار یې وغانده او ویل چې دا د قانون سره په ټکر کې دی ځکه چې تر اوسه پورې په جنرال دوستم باندې لګېدلي تورونه نه دي ثابت شوي. نه باید هغه ممنول دخول چې تقریبا یوه ډېره نوې کلمه پرېښي اعلام شي. په جنرال دوستم باندې اوس پر دې بحثونه کېږي چې هغه یو وار راغلی دی او د افغانستان په یو ولایت کې الوتکې د ناستې مخنیوی شوی دی او هغه هم د ځینو نورو هیوادونو په مداخلې سره په داسې حال کې چې دغه نورو هیوادونو په ځانګړې توګه جرمني دغه ادعاوې رد کړي دي او په عین حال کې نیټو هم په خپلو وروستیو څرګندونو کې ویلي دي چې دوی ته بالاخره غوښتنه شوې چې په دې برخه کې مداخله وکړي خو دا چې د افغانستان داخلي مسله ده دوی په دې برخه کې هیڅ نوه مداخله نه ده کړې. غواړو په همدې مسایلو او په عین حالت کې پر دغو تورو اړخونو یې رڼا واچوو. راسره په سټوډیو کې دلته د افغانستان د حقوق پوهانو ټولنې مرستیال ښاغلی ګل احمد مدزی دی چې تر څنګ به له ترکیې سره راسره د جنبش ګوند ویان ښاغلی بشیر احمد تهینج هم د ویډیو کانفرنس له لارې وصلی وي. تاسو دواړو ته ډېر ښه راغلاست وایم ښاغلی مددزی صاحب. کور مودان چې زموږ بلنه منلې ده تهینج صاحب ته ورګرځو. آقای تهینج، طوری که یادآور شدیم مسائل گوناگون در این روزها در رسانه ها با وجود آمده. امروز پارلمان افغانستان به خصوص مجلس نمایندگان در این مورد اظهارات داشتن و همچنان گفتند که این عملی که آقای دوستم به ولایت یکی از ولایت های افغانستان آمده بودند و مانع نشست تیاره وای شده بالاخره غیر قانونی بوده. نخست برای ما بفرمایید نیره بگوین که واقعا این مورد تا چی حد حقیقت داره و شما میپذیرین؟ بسم الله الرحمن الرحیم. من خدمت شما، خدمت جناب مددزی صاحب و مجموعه بینندگان سلام و احترام تقدیم میکنم. امیدوار هستم شب خوش و خوبی را انشاءالله پیش رو داشته باشن. اول من تصحیح کنم که من در شمال افغانستان در اندخوی هستم، انشاءالله ولایت آینده اندخوی در خدمت شما هستم. جلد ما مان صاحب اول به خاطر چکپسی که به کشور دوست و برادر ترکیه رفته بودن، برای فعلا هم در ترکیه در انقره تشریف دارن و آمادگی های سفر خود را به افغانستان میگیرن. خدا خواسته باشه هم پروسه معاینات سیشان و ملاقات هایی که در وجه و برنامه هایی هم که داشتن مردم افغانستان در جریان هستن در پایان خود قرار داره و مان صاحب منعیس مان اول جمهوری اسلامی افغانستان و رهبر جنبش ملی اسلامی افغانستان و یکی از بانیان و اساسگزاران ائتلاف جدید به نام ائتلاف برای نجات افغانستان برای آمدن افغانستان هیچ گونه مشکل قانونی و حقوقی ندارن. بنابراین از صحبت و سر و صداهایی هم که برای آمدن از اونا و یا در گویا مانی نشست از اونا شده ما قطعا رد میکنیم، به دلیل از اینکه هیچ کشوری در افغانستان حق مداخله را در فضا و در زمین افغانستان نداره. اگر احترام به حاکمیت افغانستان است، احترام به استقلال افغانستان است، احترام به قانون اساسی افغانستان است، از یک طرف، از طرف دیگه هم دولت جمهوری اسلامی افغانستان مکلف است که برای آمدن معاون اول نظام خود تدابیر و آمادگی را داشته باشه، سهولت ایجاد بکنه و زمینه حضور از اونا را در کنار مردم افغانستان
فرام بکنه که امروز صحبت های رم که رئیس ولسی جرگه داشتن تاکیدشان برای این همی بود که کسی آقای تهیان صدای شما را ماده 26 قانون اساسی افغانستان هیچ اقوامی از صلاحیت نمیشه. آقای تهیان صدای شما مشکلاتی داره، امیدوار هستیم با همکاران ما در اینجا در استودیوی مرکزی مشکل رفع شود، دوباره برمیگردیم به صحبت های باقی مانده که با شما وجود داره. مدد زیسه حقیقت چی اوس د قضیه در خونو پاره را منسه کی دلته په افغانستان کې گنگوسی داده چې جنرال دوستم راغلی و د تیاری د کیناستو مخه نیول شوی ده، خو په خپله لکه څرنګه چې تهیان صاحب هم یادونه وکړه او نور ویندویان د افغانستان د اسلامي جنبش ګوند لخوا ویل کیږي چې اصلا هغوی نه دي راغلي، د ممنوع دخول دغه قانون څنګه ده؟ آیا دغه ډول یو څه باید شتون ولري؟ که چیرې دغه ډول یو کار شوی وي تاسې څومره ممکن بولی؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام تاسو ته او تلویزیون درنو او محترم لیدونکو ته. د افغانستان د اساسي قانون پر اساس په 28مه ماده کې راغلی چې هیڅ افغان دننه او بهر تبعید کېدلی نشي، او په 29مه ماده کې راغلی چې هر افغان حق لري د قانون سره سم بهر ته ولاړ شي او بیرته هیواد ته راستون شي. د افغانستان په قوانینو کې د ممنوع الخروج یو اصطلاح یا یو حقوقي موقف شته، او هغه په دې معنا دی چې که چیرې یو افغان د هیواد په دننه کې د قانون سره سم کوم جزایی او مدني مسؤلیت پیدا کړي، یعنی د هغه په وړاندې کوم جزایی او مدني دوسیه یا دعوا په محاکمو کې خلاصه شوي یا ادعا ورباندې وجود ولري، نو هغه اشخاصو په اړه بیا محکمه فیصله کوي چې هغوی ممنوع الخروج اعلاموي، تر په دې خاطر باندې چې د هغه خپلې اړوندې دوسیه یا د دعوا په ارتباط باندې حاضر وي او هغه مسؤلیت جزایی ځواب وایي چې په دې اساس باندې یعنی ممنوع الخروج او حقوقي موقف دی د اتباعو لپاره د هغوی د مسؤلیتونو سرته رسولو په وړاندې. اما د ممنوع دخول په عنوان چې یو افغان دی بهر ته تللی وي او بیرته د هیواد ته راستنېدو ممانعت دی ورڅخه وشي، په دې اړه د افغانستان په قوانینو کې اصلا هیڅ وجود نه لري، او دا اصلا یو غیر قانوني اقدام ګڼل کېدای شي. که چیرې موږ د هر افغان د بیرته راتګ مخنیوي څوک وکړي، نو دا یو قانوني اقدام نه بلکې غیر قانوني اقدام. د ممنوع الخروج مسله څنګه وایي؟ حکومت دغه ډول یو ګام پورته کړی او ځکه پر وړاندې هغه موارد چې تاسو له قانوني وړاندوینه کړې موجود نه؟ کله چې ښاغلی لومړی مرستیال د جمهوری ریاست بهر ته تللو، خپله د جمهوری ریاست وایندویان وویل چې دی د معالجې لپاره د قانون سره سم بهر ته تللی، نو دین داسې بریکي چې د جمهور رئیس د مرستیال په اړوند د ممنوع الخروج په رابطه هم کوم یعنی کوم تصمیم د عدلی او قضایی مراجعو لخوا نه ونیول شوی چې دی ممنوع الخروج اعلام شوی وي، او بیا د جمهور رئیس او دغه مرستیالانو په اړه خو هغه خاص په اصطلاح پروسیجر چې اساسي قانون په 28مه ماده کې راغلی د هغې د رعایتولو له مخې هم بعضې میکانیزمونه په اصطلاح یا ځانګړتیاوې شته چې هغه باید رعایت شي. اوس پر دې باندې بحثونه روان وي چې د جنرال عبدالرشید دوستم پر وړاندې د ایشتي د قضیې رامنځته کول، او بیا په دې وروستیو کې له هغه سره د افغان حکومت د څو مهمو چارواکو لیدنه، حتی په ترکیې کې پرته له هغه چې ټلوال او دا نور مسایل په هغې نه غږېږو، دغه حکومتي چارواکي چې ورسره ګوري تاسې دواړو اړخونو ته که وګورئ، دا یوه جرمي قضیه ده که یوه سیاسي قضیه ده؟ وګورئ، یو خو دا د په مطبوعاتو کې چې کله دا خبرې راوځي چې مثلا د ملي امنیت رئیس په ښاغلي دوستم سره په انخره کې ولیدلو، دا سیاسي بحثونه دي، او کله کله شاید رښتیا وي او کله شاید رښتیا هم نه وي، لکه دا اوس چې تیان د راتګ موضوع رد کړه، در حال چې نن شدیدا په مطبوعاتو کې دا خبره شایع وه او اکثره تلویزیونونو په خپل زیرنویس خبرونو کې دا لیکل، په داسې حال کې چې هغوی رده یې. خو په هر حال که حقوقي اړخ د موضوع ته راشو، وګوري دا جمهور رئیس او دغه په مرستیالانو باندې که تور لګول کیږي د یو جرم نسبت ورکول کیږي، هغه د اساسي قانون د 28مه مادې سره سم باید وڅېړل شي. دلته دوه خبرې ډېرې مهمې دي، یو دا چې کوم جرم چې پر دوی باندې د هغې په اصطلاح نسبت دوی ته ورکول کیږي، د هغې جرم په اړه هغه څېړنې چې
جرمی مدارک په اصطلاح د جرم د اثباتولو مدارک او هغه شواهد او دلایل چې راټولول کیږي د هغو په اړه هیڅ ډول محدودیت نشته. هر څوک چې مرتکب د کوم جرم شي کشفي او عدلي ارګانونه کولی شي، یعنی پولیس او څارنوالۍ کولی شي د هغو په اړه خپلې څېړنې بشپړې کړي. هغه جرمي په اصطلاح یو د برخه دا وه چې جنرال عبدالرشید دوستم یا د ده استازي باید څارنوالۍ ته ورغلي وای او محاکم او عدلي او قضایي ارګانونو پروسس یې تیر کړی وای. په دې مورد کې د عبدالرشید دوستم ګامونه تاسو څنګه ارزوئ؟ وګورئ، دا حتمي نه ده چې معاون اول د څارنوالۍ ته ولاړ شي، خو څارنوال کولی شي معاون اول څخه راشي، ځینې پوښتنې هغه کوم شیان چې کار لري په اصطلاح د دفتر نه له هغه ځایونو نه معلومات راټول کړي. د معلومات راټولول او جمعول د یو جرم په اړه دا یوه برخه د کار ده، او بیا د هغې په اړه د محاکمو تصمیم نیول بله برخه د کار ده. که چیرې داسې وګڼو چې دغه واقعه چې اشچی ادعا لري دا پیښه شوې وي، نو د دې په اړه د پولیسو او څارنوالۍ هغه څېړنې او په اصطلاح راسپړونې چې د جرمي مدارکو د ترلاسه کولو لپاره یې کوي، هغه کې هیڅوک ممانعت نشي کولی. نه لومړی مرستیال هیڅوک حق نه لري چې ووایي چې د دې پیښې څېړنه مه کوئ، مه ګورئ چې دا پیښه واقع شوې که نه ده واقع شوې. په دې اړه باندې د پولیسو او د څارنوالۍ اجراءاتو لپاره نه محدودیت شته نه ممانعت، او که اجازه نه وي ورکړل شوې د عبدالرشید دوستم لخوا، یعنی دا حق نه لري چې اجازه ورنکړي. بیا به وروسته اقدام ورپسې د حکومت څه وي په ځانګړې توګه عدلي او قضایي ارګانونو، یعنی که چیرې داسې یو حالات وای ثلاثه اوامر یا درې ګونی امرونه هم صادر شو چې له هغې وروسته هم څوک حاضر نه شول، چې په دې مثلا څوک حاضر نه شول، د جنرال عبدالرشید دوستم لخوا مدافع وکیل یا نور استازي محکمې ته یا څارنوالۍ لوی څارنوالۍ لوی څارنوالۍ خو یو وار اعلان وکړ چې د هغه کسان چې موږ ته اړتیا وه د هغوی احضارولو ته هغوی دلته راغله او موږ ترنه پوښتنې وکړې او هغه خپل په اصطلاح تحقیقات مو ځینې تکمیل کړل. نو دا کېدلی شي چې بیا د لوی څارنوالۍ یا هغه څوک چې په لوی څارنوالۍ وایي چې موږ درې واړه خپل امرونه صادر کړل چې تر څو استازي معرفي کړي ونه شو، دا بیا د دوی کار دی چې راشي مطبوعات ته ووایي. تاسو له کومه ځایه پوهېږئ چې دوی استازي ور معرفي کړي؟ خپله د مطبوعاتو لارې نه چې ما اورېدلي، زه دوسیې ته لاسرسی نه لرم نه ورسره سروکار لرم، منتها دغه مطبوعاتو نه چې دا راپورونه راووتل په هغه اوله مرحله کې چې کله ویل چې ښاغلي لومړي مرستیال کور محاصره دی، ور په مطبوعاتو کې که تاسې اورېدلي وي داسې شایع شوله. بیا وروسته له هغې څارنوالۍ وویل چې موږ ته چې هغه کسان د څېړنو لپاره ضرور وو هغوی راغله څارنوالۍ کې خپل اظهارات ورکړل. دا لومړی له خپلو همکارانو هیله لرم چې تاهیان صاحب که چیرې موږ سره وصلي نو موږ باور شو باقي مانده هغه څه چې اړتیا ده. بله تاهیان صاحب راسره ده. آقای تاهیان بر میگردیم با شما. حالا آقای دوستم با کدام معامله روبرو هستند؟ واقعا رفتنشان جنبه های سیاسی داشته و آیا آقای دوستم هیچ نماینده را به لوی څارنوالی افغانستان و ارگان های عدلی و قضایی معرفی نکرده؟ خب اول از نظر قانونی نداشتیم و هیچ گونه رفتنشان پیوند صرف به خاطر بررسی و چکپسی و برنامه‌ای که داشتن به سفر کردن بر برگشتشان هم مشکلی نیست. ولی ببینین همین قضیه را که شما یاد کردین یک قضیه کوچک بود، همکاری هایی که لازم بود لوی څارنوالی افغانستان خواهش کرده بود ما همکاری ها را کردیم، ولی قرار بوده باشه که پای مان صاحب اول را اینا در قضیه دخیل بکنن که تلاش هم روی نمی هسته که ما حس بکنیم و عدس میزنیم و یک به یقین هم گفته میدانیم که قضیه به شدت سیاسی است. در افغانستان به صدها انسان کشته میشه، در جایش باید که مجازات شود و نه تنها که مجازات نمیشه، برشان امتیاز داده میشه و سفیر و بیرون از افغانستان به حساب اینا وظیفه دار میشن. ولی آقای تهیانج دو موارد مختلف، نخست میخوایم شما یادآور شدیم که این یک موضوع کوچکی بود، ولی شما صحبت های نخستبانوی کشور را شنیدین که اونا با یکی از رسانه ها گفته بودن که آقای دوستم در خانه خود نظربند هستن، همچنان اظهاراتی به وجود آمد که گویا آقای دوستم سلب صلاحیت گردیده که بعد از او هم کارکردهای حکومتی آقای دوستم دیده نشد. نیز اتحادیه اروپا، سفارت جرمنی در کابل و همچنان بعضی از مقامات آمریکایی در این مورد تاکید داشتن و گفتن که این موضوع باید به جدیت تعقیب شود. ببینید این مداخله کشورهای بیرونی در امور داخلی افغانستان میرسانه که قضیه
به شدت سیاسی شده. موضوعات بسیار جدی در افغانستان است که دنیا چرا اینقدر به اونا علاقه‌مندی نشان میده. شما موضوع نخست‌بانی کشور گفتین، از نقطه نظر حقوقی جایگاه نخست‌بانی کشور در حدی نیست که در مورد معاون اول یک نظام، یک حکومت، یک دولت ابراز نظر عطا کنه. باید جواب این ابراز نظر غیر مسئولانه را نخست‌بانی کشور بده. و در عین حال ما تاکید ما است که وضعیت و شرایط افغانستان بیشتر از این توان یا برداشت مداخلات چه علاقات مخرب. پس موضوع آقای اشتی چگونه میشه؟ خب ما موضوع اشتی را گفتیم که همکاری که لازم بود، اتهاماتی که وارد شده بود را گفتیم. لوئیس آرون ولی افغانستان میگه ما سه بار امر صادر کردیم که کسی را حاضر بکنن، هیچ نماینده آقای دوستم حاضر نشد. لوئیس آرون ولی صلاحیت را نداره. و محمد عزیزی صاحب خدمت شما تشریف دارن به اساس ماده 69 قانون اساسی افغانستان. اگر اتهامی به معاون اول رئیس جمهور که در یک پکیج انتخاباتی انتخاب میشن، او یک رویکرد و پروسیجر خاص خود را داره. آنچه که اینا میکنن فقط به یعنی تلاش ازی است که در تضییف جایگاه معاون صاحب اول هستن و کوشش میکنن که معاون صاحب اول را به نوعی مهار بکنن. مبارزه را که بر علیه داعش است، مبارزه که برای علیه ثبات، برای آوردن ثبات است و برای مبارزه و تمام پدیده‌های منفی که در افغانستان. اگر شما فکر میکنین آقای تهیانج که یک برنامه سیاسی است و به نحو کوشش‌های در جریان است که گویا آقای دوستم را منزوی بسازن و بالاخره سمت معاونیت اول ریاست جمهور را از دست بدن، کیها دست دارن؟ واقعا کیها هستند که میخواین آقای دوستم در صحنه دیگر نباشد؟ اول خیر به اطمینان گفته میتونیم که معاون اول نظام افغانستان فرد عادی و یک فرد نیست، به اساس رای میلیون ها افغان در اوج رفته و بر فعلا میلیون ها طرفدار خود را داره. از نقطه نظر قانونی و حقوقی از برایند یک انتخابات، یک پروسه ملی در اوج آمده و یک دید از شروع مبارزات از اونها، خصوصا در نظام جدید هم تلاش از ایره دارن، ولی هیچگاهی به او امیال شومشان رسیده نمیتونن. ما یقینا نیست میکنیم که در داخل نظام افغانستان در تفانی با ذهنیت سازی بیرونی یک سلسله حرکت هایی هست و حرکت ها هم از نظر یا ما از نظر ما برای اطمینان مردم افغانستان گفته میتونیم خونسا هست که رندی لطه امام صاحب اول در افغانستان حضور پیدا میکنن. اما نگفتین آقای تهیانج کیها هستن که واقعا در رأس میخواین که آقای دوستم منزوی گردد؟ خب کسایی هستن در داخل نظام افغانستان هستن، در داخل نظام افغانستان صلاحیت های مثلا کی؟ در بیرون نظام افغانستان خب کسایی هست که تحمل در واقع علمی پیشرفت را در افغانستان. آقای رئیس جمهور آیا در جمله این افراد هست و جنبش ملی اسلامی افغانستان آیا فکر میکنه که آقای رئیس جمهور سعی دارد تا آقای دوستم را منزوی بسازد؟ آقای رئیس جمهور مستقیما ما مخاطب یا متهم قرار نمیدیم، ولی امید ما و توقع ما رئیس جمهور افغانستان منعیس رئیس دولت، منعیس کسی که با مدعی شما کی است آقای تهیانج؟ آیا فرد است یا گروه های هستن؟ یا کشور گروه های تمام فرد نیست، چندین فرد در داخل نظام و بیرون نظام همیشه در تلاش از این بودن. ولی بیشتر از قضیه اشتی هم دامانی که با اون زبان تصفیه و برای مبارزه با تروریسم و شبکه های تروریستی در شمال افغانستان اینا مسئول وظایف بودن. اول روزا هم تودت چینی میکردن که به اسم کشورهای هم در میان این افراد هست؟ یعنی شما فکر میکنین یک کشور مخصوص یا اتحادیه اروپا، امریکا یا جرمنی کدام کشور مخصوص میخواه که آقای دوستان دیگر نباشه؟ نه خوشبختانه کشور برای نیست، ولی اقتدادی رو در داخل کشورها در داخل. به طور مثال کیها هستن آقای تهیانج؟ میشه با ما شریک بسازید؟ کوشش می کنند که اقتداد ذهنیت های سفیر سفارت ها را و از طریق از این کشور ها مخشوش بسازند که خوشبختان حال امروز کشور ها می دانند که در افغانستان تاثیر گذاری با آن اول چقدر از با جایگاه ادینا از نظر قانونی و کفتی. ولی هنوز هم تاکید دارن بر تعقیب دوسیه شان. بله خب به هر صورت شما یادآور شدین آقای تهیانج از برنامه ها، گفتین که معاینات صحی یک مسئله بود که آقای دوستم به ترکیه سفر کردن و در پالویان برنامه های نیز داشتن. این کدام برنامه ها بود؟
برنامه خود که کمو در افغانستان قرار شکل بگیره، یک سلسله ضرورت هایی که مثلا عرض کنم خدمت شما دستور العمل یا تصاویم ابتدایی و اساسی لازم ها بشه گرفته شده، حال برده از کلی از افراد عملی که در پرکت شروع شود که بنابرای بانسای و آن منعیز رهبر جنبش و یکی از اساسگزاران من بهور اصلی ائتلاف جدید بنام شورای عالی ائتلاف برای نجات افغانستان میاین داخل افغانستان فعالیت هایی را آغاز میکنه. چی وقت برمیگردن آقای تحیان کوتاه بفرمایید؟ بالای سر وظایفشان آزم میشن. چی وقت؟ انشالله در آینده نزدیک و مردم افغانستان. هفته ها یا ماه ها؟ انشالله در یک هفته دو هفته آینده انشالله شاید. بسیار تشکر میکنیم. مدازر صاحب، فقط دیر ثانی نور وخت لرو، غواړو یو اړخ د قضیې روښانه شي. هغه ډول چې اوس تحیان صاحب ورته اشاره کوله، دوی ویل چې ځانګړې پروسس ته اړتیا لري، دوی چې څه غوښتل هغه ټولې لوی څارنوالۍ ته هم وړاندې کړې، عدلي او قضایي ارګانونه دواړه په جریان کې دي. واقعا همدا ډول یو څه شته؟ نو دا به څارنوالۍ ته او محکمو ته معلومه وي، دوسیه ورسره ده چې خو هغوی دا کوي چې استازي نمونهکوم لوری ګرام بولئ، لنډ ځواب راکوئ. لوری هغه وخت سره ګرام بللی شي چې اسناد وګوري شي دی رښتیا وایي که هغه رښتیا وایي. ولې دغه که چېرې جرمي قضیه وي ولې دومره پټه ده؟ خو د ستونزه همدلته ده چې ولې عدلي او قضایي ادارې نشي کولی بربنډه خبره وکړي، یعنې روښانه خبره وکړي چې دا کار په دغه حد کې مثلا دغه سیمه ممانعت سره مخ دی، کله یو څه وایي او کله بل څه وایي، دا په دوی پورې اړه. یا مده قانوني اړخه ما مخکې مرته اشاره وکړه چې د جرمي مدارکو راټولول محدودیت نه لري، او که د اول معاون پخه په قضیه کې دخیله وي د هغې د محاکمې لپاره خاص پروژې جر دی، او نور افراد چې پکې دخیل دي هغه کېدغه خاص محکمه ولې نه جوړېږي؟ هغه خاصه محکمه خو په نهشپېتمه ماده کې د لویې جرګې پورې اړه لري، هغه یو خاص پروسیجر لري. ولسي جرګې یو سل اشتهاد کوي، دوه سلسه به یې تاییدوي، بیا به لویه جرګه تاییدېږي. هغه یو ډېره زیاته خبره ده. صاحب او دغه راز تحیان صاحب چې راسره په خپرونه کې مو ونډه واخیستله، په عین حال کې د جنرال عبدالرشید دوستم لکه هغه ډول چې د خپرونې په اوږدو کې هم اشارې ورته وشوې، ډېر اړخونه یې تیاره دي، ډېرې داسې زاویې دي چې لا هم ګڼې پوښتنې له ځانه سره لري. واقعا هغه راغلی او که نه راغلی، جنبش ګوندې ردوي، خو دلته په افغانستان کې پر دې ناندرۍ دي چې دغه ډول کار نه باید شوی. نیټو بیا وایي چې له دوی څخه غوښتنه شوی او چې دوی دا کار وکړي. دا هغه څه دي چې بالاخره تر ډېره پورې لا هم د تحلیلونو او حقوقي اړخونو څخه یوه سیاسي قضیه بلل کېږي، او جرمي اړخ یې تر اوسه پورې هم د قانون له مخې ویل کېږي، لکه هغه ډول چې یادونه وشوه پر مخ نه وړل کېږي. پس از خبر پای ته رسیږي.